د حافظ الپوری پختو ادبی ټولنې دغه لویا ونه ګوره ونه چې تاسو وینئ د دې پشا چې د کومو مشرانو لاس دی هغوی زمونږ سره موجود دی هم د هغه مشرانو نه یو ښاغلی محمد افسر افسر صاحب هم دی هغوی ته بلنه ورکوم چې راشي خپل کلام شریک کوي وی پختون هر چرته چې دی پختون هر چرته چې دی نو زما رور دی زما ځان دی که د لر دی که د بر دی راته خوږ لکه افغان جانان دی که د لر دی که د بر دی راته خوږ لکه جانان دی پښتانه خلای څه کوي چې د سپونه هم زارېږم پښتانه خو یې لا څه کوي خو د سپونه هم زارېږم هم دا خوی را کې ملګرو د بابا فخر افغان دی پختون هر چرته چې دی نو زما رور دی زما ځان دی که د لر دی که د بر دی راته خوږ لکه جانان دی پښتانه خو یې لا څه کوي چې د سپونه هم زارېږم هم دا خوی را کې ملګرو د بابا فخر افغان دی شاګر صاحب دا من په دې پښتانه چې دا دنیا شاعران دي خو دا احساس د کړي په چکر راغستې دي مونږ ټول شاعران یو چې داسې وخت راځي چې ټول به لیونیم شو زما د نظم عنوان دی زه پښتون یم ګناهګار یم ازلي په نصیب خوار یم زه پښتون یم ګناهګار یم در په در یم خوار و زار یم زه پښتون یم ګناهګار یم ما د حق اذان ویلی زه منصور یم زه بلال یم پلوی د پیر روخان یم په مسلک د ستر خوشحال یم بس په دې زه قصوروار یم زه پښتون یم ګناهګار یم بندې زه د دې خاورې مزدور یم یم پیدا په مزدورۍ کې تل بې وسه یم مجبور یم ژوند مې تیر شو محرومۍ کې یم ناتوانه او ناچار یم زه پښتون یم ګناهګار یم افغاني صاحب یو بند کې وایي در په در یم مسافر یم نه مې کور شته نه مې کلی لیونۍ ځکه افسر یم نه مې زار لرم نه څلی په خپل شته وطن کې خوار یم زه پښتون یم ګناهګار یم له هر خوا نه ظلم زور دی دوست مو نشته دشمن ډیر دی ګیر چاپیره رانور دی ټول افغان پکې راګیر دی دا په څه زه قصوروار یم زه پښتون یم ګناهګار یم جی دا د امن مشاعره ده په دې کې موږ د دا کو وی جنگ پردی دی جنگ د بل دی سور په وینو مې کابل دی جوړ په خاورې مې غوبل دی په وطن کې مې اور بل دی هیڅ بې حصه توره دار یم زه پښتون یم ګناهګار یم او اخري بند دی وی نه زه هلته د چا خوښ یم نه زه هلته د چا خوښ یم نه پرېږدي مې اشنغر کې هم یې مړ کړم په کابل کې هم مې وژنې پېښور کې او په خپل شته وطن کې خوار یم او زه پښتون یم ګناهګار یم وسلام زمونږ یو بل ځوان او تکړه ملګری بنډار ته راغلی دی ارشاد یوسفزی ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل کلام شریک کړي ارشاد یوسفزی چې لا تر اوسه دې د سترګو په دید نه پوهېږم لکه د ژوند په تېرولو مزید نه پوهېږم چې لا تر اوسه دې د سترګو په دید نه پوهېږم آخر خوراغلی خو ته څه وایې گم شوی یمه
آخر خوراک لی خود تصویر گم شوی ما ستا انتظاریم ستڑی کڑی شدید نپوهیگم مرا تا پریک دا پختنخوا دا میگو کور دی کنا مرا تا پریک دا پختنخوا دا میگو کور دی کنا چوک حلاک شوی پکی چوک دی شهید نپوهیگم مرا تا پریک دا پختنخوا دا میگو کور دی کنا چوک حلاک شوی پکی چوک دی شهید نپوهیگم بیا با پکم جواز خبر د پختو کوما بیا با پکم جواز خبر د پختو کوما چې په قصو د روحاني بایزید نه پوهیږم دکر بیا با پکم جواز خبر د پختو کوما چې په قصو د روحاني بایزید نه پوهیږم د کربلا میدان دی نرا کوي یو ګټ اوبا د کربلا میدان دی نرا کوي یو ګټ اوبا ارشاد حسین دی که هغه د یزید نه پوهیږم یو ځل بیا د ناستو ګډونوالو د راویښولو لپاره اقبال الدین یوسفزي ته بلنه ورکوو اقبال الدین مخلص وخنی صاحب چې راشي یو په ترنم کې کلام شریف کړي اقبال الدین مخلص ستاپ اگدو اگدو وادو چی امیدو نا تڑم دا گل پا پاڑو او بد شنڈو پر ہرو نا تڑم دا گل پا پاڑو بد شنڈ پر ہر نا تڑم ستاپ اگدو اگدو وادو چھو میں دو نا تڑم دلو پٹی پسکے او نیو پغاخ ویل دلو پٹی پسکے او و پغاخ ویل گلشن تزو خو پکم چو بدلا سنا تڑم گلشن تزو خو پکم چو بدلا سنا تڑم آد گل پا پاڑو او بد شنڈو پر گھرو نا تڑم زما کتاب کې د نفرات هړو نامه نشته دی زما کتاب کې د نفرات هړو نامه نشته دی زه همیشه په محبت د خلکو زړونه تړم زه همیشه پا محبت دخل کزڑنا تڑم دا گل پا پاڑو او بد شنڈ پر غرنا تڑم دا گل پا پاڑو او بد شنڈ پر غرنا تڑم ستا پا اگدو وادو چیو میں دونا تڑم ستا محبت می پاسینا کی غرزنگونا وحی ستا محبت می پاسینا کی غرزنگونا وحی دیا باسینا تب تر چو پوری بندو نا تڑم دیا باسینا تب تر چو پوری بندو نا تڑم آد گل پا پاڑو او بد شنڈ پر غرو نا تڑم آد گل پا پاڑو او بد شنڈ پر غرو نا تڑم اگدو وادو چیو میں دونا تڑم ستا پا اگدو اگدو وادو چیو میں دونا تڑم
خاغله عقل زاده عقل سی چې زمون د حافظ الپوری پښتو ادبی ټولنې ستر سکتر دی او د دوو کتابونو مصنف د دریو په فنی سره د لوهار سے پشیرون را غواړم چې حالات مړ کړو خمړن شومنګ بیا ژوندیو په دې سلګي سلګي ماحول کې اخلو سا ژوندیو مونږ پښتانه خود تاریخ په هره پاڼه باندې په بل څه نه یو خو په خپل انتها ژوندیو ښاغلی عقل زاده عقل صاحب مونږ زنه هم نیسو خو مونږ ګوره ګریوان هم نیسو مونږ ځمکه هم ګورو خو مونږ بره اسمان هم نیسو مونږ ټپه هم کوو سندره او غزل هم وایو مونږ ټپه هم کوو سندره او غزل هم وایو مونږ رباب هم ټنګو ناوې ته قرآن هم نیسو مونږ د کور څوکیدارۍ له څوکیدار هم ساتو مونږ د کور څوکیدارۍ له څوکیدار هم ساتو مونگا ڈاکے لپا تنخواہ باندھے ڈاکوان ہم نے مونگا دا کور چوکی دار ہے چوکی دار ہم ساتھ مونگا ڈاکے لپا تنخواہ باندھے ڈاکوان ہم نے سو او مونگ آزادی ہم غواڑو مونگا پابندی ہم منو مونگ آزادی ہم غواڑو مونگا پابندی ہم منو مونگ زولانے ہم شلو مونگ ولے مارغان ہم نے سو او مونږه سود هم کوو دنیا دا نو رشوت هم اخلو مونږه سود هم کوو دنیا دا نو رشوت هم اخلو خپل مونږ او دست کوو روزه د رمضان هم نیسو مونږه سود هم کوو دنیا دا نو رشوت هم اخلو خپل مونږ او دست کوو روزه د رمضان هم نیسو او ساده خو دومره یو چې خپل کانډر کې غل نه وینو ساده خدوم ریو چې خپل کانډر کې غل نه وینو او خيار خدوم ریو چې دم باندې پیریان هم نه ډیره مهرباني مونږ زنه هم نیسو خو مونږ ګوره ګریوان هم نیسو مونږ ځمکه هم ګورو خو مونږ بره اسمان هم نیسو او ساده خدوم ریو چې خپل کانډر کې غل نه وینو او خيار خدوم ریو چې دم باندې پیریان هم نیسو غلې اظهار احمد اظهار سیب ته بلنه ده چې راشي خپل کلام شریف کړي د اهل بیت پلوی هم خپجار د اهل بیت پلوی هم خپجار به مخالف ته هر یزید هم د دې قام د درد قصه ده سي قصه ده لکه زب ذات خود په کې شهید هم او مننه مننه دلته کې څوک دې چې ژوندې پاتې دي دلته کې څوک دې چې بده پسې مري دلته کې څوک دې چې ژوندې پاتې دي دلته کې څوک دې چې بده پسې مري د شیرینې وهله داوا پاوي اندر سے د شیرینې وهله داوا پاوي چې فرهاد مړ شینو هله پسې مري مننه او پلهجه کې دینن هغه سختی نه و د شیر بیا و شیر نه و نه مننه دلته کې څوک دې چې ژوندې پاتې دي دلته کې څوک دې چې بده پسې مري د شیرینې وهله داوا پاوي چې فرهاد مړ شینو هله پسې مري مننه او په لهجه کې دینن هغه سختی نه و زهر سرنګ په شاتو کې بدل شو د غستا د لمدو زلفو بچاچی کانګور په بخاراتو کې بدل شو مننه مننه په لهجه کې دینن هغه سختی نه و زهر سرنګ په شاتو کې بدل شو د غستا د لمدو زلفو بچاچی کانګور په بخاراتو کې بدل شو مننه وس پخپل اختیار کې زنه يم چې پاتم وس پخپل اختیار کې زنه يم چې پاتم او در پاتېګم خو خنه يم چې پاتم او پاتہ پاتہ ناری مو حلالیا زپدی غرض دنه يم چې پاتم مننه پاتہ پاتہ ناری مو حلالیا زپدی غرض ودنه يم چې پاتم او مننه راشه یار مسله دا مزیدار مسله دا ستا اکسونه پکې خکاری ستا اکسونه پکې وینه مهندار مسله دا راشه یار مسله دا مزیدار مسله دا ستا اکسونه پکې وینه مهندار مسله دا او خدای خبر چې ځان مې ولې ستا په ګټه تمامېږي
خدای خبر چې امن ول ستا د پاره مسله ده، خدای خبر چې زیان می ول ستا په ګټه تمامېږي، خدای خبر چې امن ول ستا د پاره مسله ده. ځینو خلکو ته د سکول او مدرسې نه الرجي ده، ځینې خلکو ته د سکول او مدرسې نه الرجي ده، ځینې خلکو ته زمونږ د کاروبار مسله ده، او ټوپک مارو ته په ښار کې امن توره بلا ښکاري، ټوپک مارو ته په ښار کې امن توره بلا ښکاري، ټوپک مارو ته د ځانو د قطاره مسله ده. مننه. ټوپک مارو ته په ښار کې امن توره بلا ښکاري، ټوپک مارو ته د ځانو د قطاره مسله ده. او دا ساګانې زمونږ څه دي خو بس دومره د اظهاره دوامداره مسله وه، دوامداره مسله ده. ډیره مننه. اسٹیج تر بلما فضل سبحان افغانی صاحب، افغانی صاحب خپل کلام هم شریکی او وړاندې به پروگرام وځي. چاچما قطره قطره د ژوند د خاخ د پانو نه، چاچما قطره قطره د ژوند د خاخ د پانو نه، چا وی چې زه جوړې ما د خاورو نه د کانو نه. چرته چې افلاس وی الته حسن څه قیمت لري، چرته چې افلاس وی هلته حسن څه قیمت لري. دا تپوس دی وکړي څوک د زرکو نه د زانو نه، خلکو د سارا په چوارو مالونه وګټل، خلکو د سارا په چوارو مالونه وګټل. موږ سندرې جوړې کړې د غرونو د مامانو نه. دا صدر صاحب یو سندره ده لنډه شانې، غواړو چې زمونږ وطن زمونږ په سر تنگ نه وي، غواړو چې زمونږ وطن زمونږ په سر تنگ نه وي، دلته کې د جنگ نه وي. دا د خوشحال ځمکه د قبضه کې د اورنګ نه وي، دلته کې د جنگ نه وي. نه دی وي پخپو کې او نه فکر د زنځیر د چا، بس خو ازادي دی وي. څوک دې د پیسو په بیا نه اخلي ضمیر د چا، بس خو ازادي دی وي. دا خو دې بیخي نه وي چې خوب د چا تعبیر د چا، بس خو ازادي دی وي. دې مستو کوڅو کې د چا د توړو شړنګ نه وي، دلته کې د جنگ نه وي. شر دې چا وجلې وي، د شر په سر دې څلې وي، امن دې خاغلې وي. شر دې چا وجلې وي، د شر په سر دې څلې وي، امن دې خاغلې وي. شر دې د ځیګر په سر زمونږ غوندې داغلې وي، امن دې خاغلې وي. ګل دې چا ټوپک ته په شپېلې کې ورټومبلې وي، امن دې خاغلې وي. جام کې دې د ژوند د محرومۍ د بوټي بنګ نه وي، دلته کې دې جنگ نه وي. مننه. امن بیا بیا نه وایم، امن دې نغښتې د بخملو په کالو کې وي، جنگ دې په زنځیر کې وي. امن دې د ګلشن ټوکېدلې په غملو کې وي، جنگ دې په زنځیر کې وي. امن دې سندره د شپنکیانو په شپېلو کې وي، جنگ دې په زنځیر کې وي. هر څوک دې سوکاله وي، د چا په زړه دې زنګ نه وي، دلته کې دې جنگ نه وي. او دا آخري بند دی، چرته دې ارمان د زړه سولۍ ته د چا نه خېږي، امن دې وي ژوند دې وي. نور دې د تورو مشادو نه رڼا نه خېږي، امن دې وي ژوند دې وي. چرته دې خولې نه دې د چام چا ظالم ته دعا نه خېږي، امن دې وي ژوند دې وي. څوک دې د افغان په شانې چا پسې ملنګ نه وي، دلته کې دې جنگ نه وي. هم په دغه سندره بلنه ورکوم ډیر د خوږ غږ آواز ډیر ښاغلي محمد علي خپلواک صاحب ته، چې هغوی راشي او خپل خیالات را سره شریک کړي. محمد علي خپلواک صاحب. نن سبا سبا کلونو نرا تیر وتم، هی را تیر وتم، ستا دوا دو دشنو باغونو نرا تیر وتم، هی را تیر وتم. بیا به می وګوري چې سیم د دنیا لمبوزن، بیا به می وګوري چې سیم د دنیا لمبوزن، کستا دستر ګد ډنډونو نرا تیر وتم، اے را تیر وتم. ز سوے سوے پلمبو استاد ذہنی عزیز،
زسوے سوے پلمبو استاد ذہنی عذیت دکمو کمو دو زخنو نرا تیر وطمہ اے را تیر وطمہ شیر دے جی چھے تا سرار سار سو ما سرائیس نو نور تا سرار سار سو ما سرائیس نو نور ہجز میں آڑو اسمان نو نرا تیر وطمہ اے را تیر وطمہ پتا قسم جانا نستا کتاب د جون ہندارا پتا قسم جانا نستا کتاب د جون ہندارا زچی دکمو کردارونو نرا تیر وطمان اے را تیر وطمان قدم قدم کے زغازی دنوی نوی محاس قدم قدم کے زغازی دنوی نوی محاس قدم قدم کے زغازی دنوی نوی محاس قدم قدم کے زغازی د نوی نوی محاس کچا بی زایا سنگرونو نرا تیر وطمہ اے را تیر وطمہ جانا نستا مین پسر سترگو خوص بشما جانا نستا مین پسر سترگو خوص بشما کدخ پل کورد دیوالنو نرا تیر وطما اے را تیر وطما گر آلو دو خاموشی دیوالو نا خوڑل گر دالو دو خاموشی دیوالو نا خوڑل خپلواک الوڑ الوڑ محلو نو نرا تیر وطمان